الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. عموما په معاشره کې د موږ او تاسې ښځې قرباني نه کړي، حالان کې له ښځو سره سره زر او سپین زر ډېر زیات دي. د دوی دا سوچ یې چې د موږ میړونه یا د موږ پلرونه کومه قرباني کې د موږ دپاره هغه کافي ده. عزیزانو، یو مسله په ذهن کې کېدی، دا خبره دا سوچ نه ده صحیح، بلکې شریعت حکم قرباني واجب ده په هر یک سړي باندې، په هر یک ښځې باندې چې هغه صاحب نصاب وي. له کومې ښځې سره چې سره زر یا سپین زر یې صرفوی نغدي یي، هغه ښځه به حساب لګوي چې 2.5 سپین زرو روپیو ته یوه توله پسوي 2.5 تولې ریټ ته په مارکیټ کې ولګوي، چې دا سره زر به هم 100 روپیو وګڼي، حساب به وکړي، نغدې به هم راواخلي، د سپینو زرو چې کومه ګیڼه زیورات دي ورسره د هغو پیسې به هم سره یو ځای کړي. بیا دې ورته وګوري چې ټوټلي دا ټول رقم چې سره په یو ځای شي، دا ټولې پیسې 2.5 تولې سپینو زرو قیمت ته رسیږي که نه رسیږي. که چیرې رسېدلې، مثلا نن سبا دور باندې زه مثال در کوم چې 50,000 روپۍ له یوې ښځې سره د ګیڼې سره د روپیو ورسره او زیاتې، نو هغې ښځې باندې قرباني ځان ته واجبه ده. او دا سوچ لرل چې هغه ښځه وایي چې د ما میړه قرباني کی یا د ما زوی قرباني کی یا د ما والد صاحب قرباني کی، دا د ما دپاره بالکل کافي ده. لہذا دا سوچ غلط ده. هغه به ځان ته خپله بذاته به دا قرباني کی، که سیرلی په وس کی، میږه په وس کی، هغه به لالی، که نه حصه به په یو ځناور کې نیسي. سنن ابن ماجه کې حضرت عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو سړی راغو، اتاه رجل فقال، وویل ان علی بدنه وانا موسر بها. یا رسول الله صلی الله علیه وسلم، زه خو یم مالداره، په ما باندې یو غټ زناور ده چې زه 2 قرباني وکم، غټ زناور حلال کما، ولا اجدها فاشتریها، لیکن په منډۍ کې غټ زناور سته نه چې زه وکمه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل، فامره النبي صلی الله علیه وسلم ان یبتاع 7 شیاه فیذبحهن، ته دوړ وکه چې ځان ته وزې واخله او حلال که. له دې حدیثه دا خبره معلومه شوه، که په چا باندې قربانیان یي، یعنې په یوې ښځې باندې ځان ته قرباني یي، نو د میړه، د زوی، د والد صاحب قرباني د هغې دپاره کافي نه ده. که چیرې کافي کېدل لای د کور د سربراه قرباني، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایلي وو چې ته قرباني وکړه، نور ټول در باندې خلاص. لہذا نصاب ته کتل کیږي چې څوک مالدار وي، هغه به ځان ته خپله بذاتي خود به قرباني کړي. دوم دلیل اعلاء السنن کې حضرت عبدالله بن عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې الشاة عن واحد، چې دا اوزه د یو سړي له طرفه کافي کیږي. نو هر صاحب نصاب سړی چې دغه به خپله قرباني کې، له دې خبرو چې دا معلومه شوه چې قرباني په ښځه باندې واجبه ده. دا روایات ښځې ته متوجه کیږي. لہذا د مو خوندې مندې کورو کې د دا سوچ وکړي چې څومره سرمایه لري، سره زر روپیو د ځان ته ریټ ته ولګوي چې د سرو زرو څومره قیمت ده، سپینو زرو څومره قیمت ده، نغد څومره روپۍ دي ورسره، دا ټولې پیسې د سره رایو ځای کې. که چیرې هغه نصاب ته رسیږي 2.5 تولې قیمت ته رسیږي، نو په هغې ښځې باندې هم، په هغې خور مور باندې هم قرباني واجبه ده. هغه دې خامخا قرباني وکړي. که چیرې قرباني نه کړي، نو هغه بیا ګناهګاره ده. دا قرباني اخیستل د میړه په ذمه باندې هم ضروري نه ده. که میړه احسان ورسره وکړي او دا قرباني زناور ورته واخلي یا حصه ورته ونیسي، نو دا ډېر نور علی نور ده. لہذا دا د ښځې سره احسان ده، د کور والو سره احسان ده. الله پاک دې وکړي چې په دې خبرو باندې د پوه کولو توفیق را نصیب.